السلام علیکم. لیکوریا د زنانو بیماری ده. پدې کې واټري ډیسچارج کیږي د ویجاینا نه، یعنی د اوبو اخراج کیږي. ابتدایي شکل چې کم وي د اوبو هغه سپین وي، چې کله انفیکشن سیوا شي نو دا رنګ بیا بدل هم کی. لیکوریا چې څنګه شروع شي کدا هغه ټیم د علاج شي نو ډیر زر ټکی. کچاره د بدقسمتۍ نه د لیکوریا ډیر وخت پوري نو بیا دا علاج هم ډیر غواړي او دې دا مسله کیږي چې الله دې نه کی زنانا بانج پنج کار کې دی شي، یعنی بانج پن بیا غي بچی نه کیږي د 10 زنانا چې دا غي لیکوریا وي مسلسل. د لیکوریا د علامات دي چې بدن ډیر زیات کمزوري وي، جسمانی کمزوري وي، زنانا د خولي خوند خرابېږي، رنگ تک زیړ وي، د سترګو د لاندې چې کم دي د هلکی تک توري وي، پملای درد وي، پخپوي دردونه وي، لوګي نه لګي. کوشش کوي چې تنهایی پسند وي، ځان له اوسېږي، سوشل نه وي، چا سره ملاويږي نه، چا سره خبرې نه کوي او هر ټایم کوشش کوي چې ودوي. دا د لیکوریا ډېر غټ علامات دي. زه تاسو ته داسې هومیوپیتیک دوايي ښیم چې هغه تاسو استعمال کوئ. هغه خویندې، هغه زنانه، هغه تورسرې چې چاته د لیکوریا مسله ده، دا نسخه استعمال کوي، انشاءالله ستاسو لیکوریا مکمل طور باندې ختم شي. خو د دوايي د استعمال نه مخکې یو څو مشورې، یو څو ټپس در کوم، په دې به تاسو عمل خامخا کوئ. په دې چې تاسو عمل وکړئ بیا به دوايي هم انشاءالله کار کوي د الله په فضل باندې. او که نه تاسو په دې مشورو عمل نه کوئ نو بیا به دوايي هم هغه شان مؤثره نه وي چې څنګه پکار ده. یو څو خبرې دي، هغه دا دي چې په لومبي نمبر په تاسو کوشش کوئ چې لباس صفا سوتره او روزانه به تاسو بدلوئ، جامې به صفا سوتره اچوئ او روزانه به بدلوئ. کوشش به کوئ چې په نور کې به ناسته ډېره زیاته کوئ. هغه قسم خوراک به نه کوئ چې په کم کې مرچکي او مسالې وي، ډېر زیات سپایسي خوراک به نه کوئ. ساده غذا استعمالوئ، سبزي استعمالوئ، فروټ استعمالولی شئ، خو ساده، بغیر مرچکي، بغیر مسالو. دا یو څو زما مشورې تاسو له مادر کې په دې تاسو عمل وکړئ. د هغې نه پس بیا لاړ شئ تاسو هومیوپیتیک سټور ته او دا ریمډي چې کوم څه تاسو ته ښیم دا به راواخلئ. په لومبي نمبر چې کومه دوايي ده هغه سیپیا ده. سیپیا 200 به راواخلئ. تاسو ته به ښکاري په سکرین باندې سیپیا 200. دا کتري دي، دا به راواخلئ. دا به استعمالوئ 10 کتري سهار، غرمه، ماښام یو ګوټ اوبو کې به اچوئ او دا به 3 ټایمه استعمالوئ. سیپیا 200 دا نوم تاسو کتلی شئ، سیپیا 200. ټیک شوله. دې پسې به تاسو راواخلئ بیا ورسره دې سره د مسعود کمپنۍ HR نمبر 46 شپږ نمبر دی، دا به تاسو راواخلئ. دا به تاسو ته عام هومیوپیتیک سټور کې ډېر په اسانه میلاو شي. دا چې مو راواغېستلو دا به بیا شل کتري سهار، غرمه، ماښام یو ګوټ اوبو کې اچوئ. اسکۍ به دام کتري دي، سیپیا هم کتري دي او دا هم کتري دي. نو د مسعود کمپنۍ HR نمبر 46 یا 46 یا 46 دا به تاسو هغې ته ووایئ، دا به درکړي. صحیح شو. دا 2 دوايانې شوې. دې سره به تاسو راواخلئ اشوکا سیرپ. اشوکا سیرپ به تاسو راواخلئ او دا به سهار، غرمه، ماښام 2 چمچ اسکئ. دا 3 دوايانې شولې. یو اشوکا سیرپ شولو، دویم HR نمبر شو د مسعود 46 شپږ او بل دې سره شوله سیپیا 200. ټیک شوله، سیپیا 200. دا 3 دوايانې تاسو راواغېستلې او دا به استعمال کوي انشاءالله. یو میاشت کم از کم استعمال کړئ. دي یو میاشت دا به سهار، غرمه، ماښام 3 ټایم استعمالوي، د ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یا نیمه ګنټه پس. صحیح ده. او چې کوم پریزونه ما ته وښودل، کوم ټپس ما درکړل، په هغې لازمي عمل وکړئ. نو انشاءالله چې تاسو په هغې عمل وکړئ او دا دوايي استعمال کوي، پرهیز سره وکړئ، نو انشاءالله ډېر زر به تاسو له الله پاک شفای کامله نصیب کړي. که دا ویډیو تاسو له څه فایده درکړې وي دا خپل نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغې ته هم فایده ورسي. زما دا چینل یوټیوب باندې ډاکټر شبیر پښتو خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه چې تاسو ته مستند دوايانو باره کې معلومات درکوم، مستندې مشورې درکوم چې کوم صحیح زما په پریکټس کې وي او مال رزلټ راکړي، هغه مشورې او هغه دوايانو باره کې تاسو له معلومات درکوم. زما نه دعا ده الله پاک دې ټولو بیمارانو، ناروغو خلکو له شفای کامله نصیب کړي. سره زما خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. الله حافظ.